چونکی نن سبا حالات ټول داسې دي چې کرونا کرایسس کرونا په وجه باندې داسې کرایسس جوړ دي، لاک ډاون دی، مختلف داسې نور داسې سټریټجیز دي، هغه پرمشه ګورنمنټ د طرفه ټایم پر ټایم ډایرکشنز راځي، هغه موږ فالو کوو. په دې کې چونکی تورغر شو، شانګله شو، مانسیره شو، دا زموږ بارډر ډسټرکټس دي، زموږ داسې ډسټرکټ چې کوم په غاړه باندې یو هغې کې پازیټیو کیسونه دي. تورغر کې هم نن یو بل پازیټیو کیس راغلی، دا یې په وجه باندې موږ چې کوم د تورغر سره کوم بارډرز دي، درې اطرافو باندې چې کوم موږ ملاویږو د تورغر سره، یو د تاکوټ کته یو برج دی، بل دا جاپان پل دی، دریم جارګلی دی چې کوم د دې کچپوړي سره ټیسټ دی. په دې باندې موږ خپل میډیکل ټیمان په یو باندې خو آلرېډي وو چې کوم د تاکوټ برج دی، خو په دې دوه باندې موږ خپل ټیمان اسټبلش کړ، نو هغه به مې انشاءالله سبا نه خپل اکټیویټي شروع کړي. هغې کې دا هغې سره سکریننګ دي، مختلف سکریننګ کوي، که داسې سسپیکټ هغې ته ښکاري نو آن د سپاټ زموږ ریپډ هغې انفارم کوي، ریپډ ریسپانس ټیم هغه هغې له ځي هغه کور کوي، د هغې سکریننګ کوي، پوره ډیټیل رپورټ په هغې باندې تیاریږي. نو شکر الحمدلله باقي نور چې کوم زموږ پوینټ آف انټریز دي په ټولو باندې زمونږ هیلتھ سټاف دی، زموږ سیکیورټی پرسنلز دي، هغه موجود دي، هغې خپل اکټیویټي کوي ټایم ټو ټایم. زه بس انټر کی کې باقاعده د هغې انټریم کوو. اوسه پورې زمونږ سره تقریباً سو 28,000 افراد چې دي، نو دا په مختلف انټریز باندې چې کوم پوینټ آف انټریز شپږ وو دي، په دې باندې انټر شوي دي چې موږ سکرین کړي دي او کلیئر دي. د بټاګرام خپل خلک دي، خو د مختلفو ځایونو نه راغلي، که څوک مانسیرې نه، څوک پشاور نه، څوک لاهور نه، کراچۍ نه، هغه موږ سکرین کوو، نو الله موږ هغه دننه انټر کېدو ته پرېږدو. داسې زموږ اکټیویټي انشاءالله روانې، ډس انفیکشن سپرېګانې روانې، تاسو ګورئ په جوماتونو کې زموږ ټی ایم اے بټاګرام، ټی ایم اے ایل ای ډېر ویجیلنټلی په آفیسز کې، په پیټرول پمپس کې، په بینکونو کې، په بازارونو کې، په مساجدو کې، سونه ایریاز چې هغې ته اویلیبل دي، نو هغه ټولو ایریاز کې هغې کلورینیشن ډس انفیکشن سپرېګانې هم کوي او ډیلی بیسس باندې کوي. دا نه چې دغه د کلو ته هم موږ اپروچز وکړو، کلو کې چې کوم زموږ جوماتونه دي هلته موږ سپرېګانې وکړي، هلته چې نور داسې کوم د ګڼې ځایونه وو هغه ټولو ځایونو کې موږ لګیا او ډس انفیکشن سپرېګانې هم کوو. نو زمونږ اکټیویټي ماشاءالله ښه روان دي. زما چې کوم هیلتھ ټیم دی، زما کوم سینیټیشن ټیم دی، ټی ایم ایز دي، زما خپل سټاف دی، ایسی صاحبان دي، ټول ښه ډېر اکټیولی لګیا دي او انشاءالله داسې اکټیو به کنټینیو.